د پښتون ژغورنې غورځنګ فعال او د بېدرکه خلکو موندلو دپاره مبارزه کوونکی علمزیب ماسید او خوري پولیسو د کور څخه د چرسو په تور نیولي دي. یو مو د لیر د لوسنای موبایل یو د بل لرنامې درته یو د غلماسی د لوسنامې یو د بل وړکن کلماسی باندې مې تم پوسه تمونچا په نیولې و داسې پنه بعد د دغه داسه وکړل چې د علمزیب کمره ته گاډ شول کنه په دغه کمره شه د مو د لیر پرس شو د دغه پرس 1.5 لک روپۍ د قربانۍ هغه هم وړي دي او ورسره د دې یوه ګاډۍ وه چې کوم دی که نه په هغه پرس یې شوه که نه دا یې ځنه وکښلېدو که نه. علمزیب ماسید د پښتونخوا په قبایلي سیمو کښې د شخو مینو د ایستلو او د جبري بېدرکه کسانو لپاره کار کولو. د پی ټي ایم د مشرانو په وینا ښاغلي مسید په تېرو څو کلونو کې د هغو سلګونو کسانو په اړه معلومات راغونډ کړي چې د دوی په وینا له بېلابېلو قبایلي سیمو څخه په جبري توګه له درکه شوي دي. علمزیب یو مقصد ته روان دی که نه اوس ډېر خلک داسې دي ډېر قوتونه داسې دي چې هغه غواړي که نه چې بی دی هغې منزل ته ونه راسي که نه او دغه بدنامول کوشش کوي که نه او په دا باندې چې کوم دی که نه دا واړې واړې حربې دي دا حربې چې کوم دی که نه په ډېرې استعمال کړي دي که نه او په میژه هم د هغه لباس شریدو که نه. د علمزیب ماسید کور ډېر اسماعیل خان ښار څخه نږدې 9 کیلومتره لرې شمال ختیځ د چشمې سړک د پاسه موقعیت لري. په درج شوي مقدمه کې پولیسو په علمزیب ماسید او د هغه په خوري محمد سجاد باندې د 1,150 کیلوګرامه چرسو د ساتلو او د خرڅولو تور پورې کړی دی خو کورنۍ دا تور ردوي او وایي ترڅ د انساني حقونو لپاره د اواز اوچتولو په تور نیول شوي دي. لکه اف آی آر خو ډېر وي مطلب دلته د دهشتګردي اف آی آر هم کاټ شو دلته د ملک دشمني ولا اف آی آر نه کاټ شول ډېرې حربې استعمال کړي خو دا چې کوم دا ویس اف آی آر کوم کټ کړی دی دا بنیادي مشپوره یو ډېر شاکینګ مطلب نیوز هم دی میژه یعنی دهشتګردي ولا هم الزام چې دی ډېر په فیس کړي دي او میشته پښه څه مسله نه دو شوي خو دا ډېر عجیبه غوندې یو داسې پرسنل یو میشته غیر یو جنې افسوس ورته وشو. په ټولنیزو رسنیو هم ګڼ شمېر خلکو د علمزیب ماسید او د هغه خوري نیول غندلې او دا مقدمه جیلي ګڼلې ته. وایس اف امریکا ډیوټه د صدر تانیت چارواکو د مقدمې تصدیق وکړو او ویل د چاپې پر مهال دوی ته نور څه په لاس نه دي ورغلي او دوی تر نیول کېدو وروسته پرون په ډېر اسماعیل خان سیمه کې عدالت ته وړاندې کړې دي. عدالت ویلي چې د دوی خلاف مقدمه به د جون په شلمه پیلې شي. علمزیب مسید د 2019 کال په جنوري میاشته کې هم پولیسو په کراچۍ ښار کې په دې تور نیولی و چې وایي هغه په یوه جلسه کې د پوځ خلاف خبرې کړې وې. هغه تر شاوخوا 9 میاشتو بند تېرولو وروسته عدالت په ضمانت خوشي کړی و. عدنان بیټنای ډیفا ډیره اسماعیل خان.